بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم او وخت مو پخیر. نن چهارشنبه ده، روان لمریز کال د کب درویشتم او د دوویشتم او د 2019 میلادي کال د مارچ دیارلسمه په سر کې د څو مهمو خبرونو سره ټکی. کابل کې د اختطافګرو په لاس د شپږ کلنې ماشومې وژنه. روزش که اقدام شد شبش متاسفانه جنایتکارا طفل به شهادت رساندن. د قطر غونډې په هکله د افغان او امریکایي چارواکو څرګندونې. د خبرو په دغه پړاو کې موږ د توافق په یوه مسوده هوکړې ته رسېدلي یو. مالکیت پروسه صلح از مردم و دولت. او له اروپا د برټانیې د بیلوالي په مخ کې ستونزې. د خبري ټولګه په هممهاله توګه په آریانا نیوز، آریانا او ټولنیزو شبکو کې ګورئ. زه زمریالی عباسین یم. پولیسو د شپږ کلنې محصا د قتل په تور دوه کسان نیولي دي. دغه ماشومه تېره شپه د کابل په یولسمه حوزه کې د اختطافګرو په لاس وژل شوې ده. د محصا پلار چې صراف دی وایي اختطافګرو د محصا په بدل کې 300,000 امریکایي ډالر ونه غوښتل. په کابل کې په دې وروستیو کې جرمي پیښې او غلاوې ډېرې شوي او ښاریان یې سخت اندېښمن کړي دي. محصا تازه دویم ټولګي ته شامله شوې وه چې د اختطافګرو منګلو ته ولوېده. اختطافګرو د محصا د خوشې کولو په بدل کې د هغې له پلار څخه 300,000 امریکایي ډالر غوښتل. اختطافګرو محصا زندنی کړي او بیا یې د 500 فامیلیو په سیمه کې تر یوه پلچک لاندې غورځولې وه. ساعت 12:30 بجه بود. 12:30 بجه بود که برای ما قاتلین زنگ زد. قاتلین زنگ زد، مزمه تقاضای 3.5 لک دلار کرد. ما برش گفتم که در تلفن گفتم ما فقط صدای دخترکم میشنوم. دخترکم هینامه قبر ما گفت بله با بیا مرا میکشن. گفتم میایم بچیم پشتت میایم. دیگه ما 3.5 لک دلار من برازی گفتم که اشتباه گرفتی، یک دفعه تحقیق کو ببین. ما در سرای شاهزاده دستفروش هستم، ما توانایی 10,000 دلار ندارم. در کابل امنیه قمندان وی چه امیلی نینی ولی او جربه یه تانان ولی تا ولیگی. ای 24 ساعت، البته کمتر از 24 ساعت دیگه که اختطاف شده بود، پلیس اقدام کردن. اما روزش که اقدام شد شبش متاسفانه جنایتکارا طفل به شهادت رساندن. د ماشومی محصا د کورنۍ غړي له حکومت څخه غواړي چې د هغې قاتلین اعدام کړي. از ارګانهای عدلی و قضایی صمیمانه عاجزانه تقاضا میکنم که قاتلین محصای عزیز ما را هر چی زودتر به اعدام حکم اعدامشان صادر کنه. اختطافګر وایي چې د بېوزلۍ له کبله یې دغه نجلۍ وتښتوله تر څو پیسې ترلاسه کړي. به دلیل ناداری، فقر، بېچارګي، به دلیل عظیمي. د محصا قتل په کور دننه د خلکو تند غبرګونونه راپارولي او له پولیسو یې غوښتي چې په پلازمینه کې د روانو جرایمو مخه ونیسي. پلازمینه کې د یوې ماشومې محصا وژنې د خلکو تند غبرګونونه راپارولي دي. ښاریان په پولیسو نیوکه کوي، وایي د خلکو په امنیت ساتنه کې پاتې راغلي. شپږ کلنه محصا د اختطافګرو لخوا وژل شوې ده. ولسمشر غني هم د پیښې په غبرګون کې ویلي چې عاملین باید ژر تر ژره په سزا ورسول شي. د شپږ کلنې محصا قتل په ټولنیزو رسنیو کې ډیر شاربل شوی او په پولیسو د خلکو نیوکې زیاتې شوې دي. په ټولنیزو رسنیو کې خلکو اندېښنه ښودلې چې ښایي د دغه قتل دوسیه هم په مناسبه توګه ونه څېړل شي. یوه په خپل فیسبوک پاڼه لیکلي، له عدلي او قضایي ارګانونو غواړم چې دغه جنایت کوونکي د خپلو اعمالو په سزا ورسوي. په دې سره به د محصا د کورنۍ د غړو او د هغې مور زړه تسکین شي. یو بل لیکي، د محصا قاتلین باید په سزا ورسیږي، ځکه دا د ټولو غوښتنه ده. کسی که جرم انجام داده باید دستگیر شوه، خوب تحقیق دربارش صورت بگیره. کسی که جرایم یا جرم انجام داده باید به جزای خود برسه. نیروهای امنیتی وجود داره، اما هر نوع جنایت صورت میگیره. علتش در چیست؟ یا نیروهای امنیتی وظیفه خود اجرا نمیکنه، یا
در هر حالت دست داره. ولسمشر غنی هم پیخ جدی نیولی او اړوند ارګانونو ته سپارښتنه کړې چې نیول شوي عاملین زر تر زره په سزا ورسوي. ولسمشر په فیسبوک لیکلی دا ډول له جنایت څخه ډک او وحشیانه عمل هیڅ د زغم وړ نه دی. اړوند ارګانونو ته مې دنده سپارلې چې قضیه جدي وڅېړي او عاملین یې د قانونو په رڼا کې مجازات کړي. په پلازمینه کابل کې ورته ډېرې پیښې شوي. خلک وایي چې ځان او مال یې خوندي نه دی او له عاملینو سره قانوني چلند نه کېږي. اوس هم د سولې مذاکراتو په تړاو افغان حکومت په قطر کې د امریکا او طالب استاسو تر منځ د پنځم پړاو خبرو په حق له احتیاطه ډکه هیله منتیا ښودلې. اجریس عبدالله عبدالله وایي که شوې هوکړې تبلیغاتي بڼه ونه لري نو د افغانستان ډېرې ستونزې به ورسره حل شي. ولسمشر غني بیا ویلي د افغان حکومت له مالکیت پرته دوامداره سوله ناشونې ده. د ولسمشر دویم مرستیال ویلي سوله باید د ټاکنو او حکومت جوړونې مخه ونه نیسي. په ارکې د عبدالعلي مزاري په یاد جوړ شویو مراسمو کې چارواکو تر ډیره د سولې په روان بهیر تمرکز وکړ. اجرایي رئیس عبدالله عبدالله وایي که طالبانو له ترهګرو ډلو سره د اړیکو د پرې کولو هوکړه کړې وي نو دا به د افغانستان ډېرې ستونزې حل کړي. اگر همین خبری که پخش شده واقعیت داشته باشه که امیدوار هستیم داشته باشه، با همه طور واقع شود یک قسمت از مشکل افغانستان حل میشه. اگر خدا نخواسته طالبا ای بار هم و ایره فقط به خاطر تبلیغات خود از این فرصت استفاده کرده باشند، ای به جایی نمیرسه. مالکیت پروسه صلح از مردم و دولت است. صلح ما سنجیده شده و از متن مطالبات مردم است. د ولسمشر دویم مرستیال بیا وایي چې د سولې بهیر باید د حکومت جوړونې او ټاکنو مخه ونه نیسي. این یک تفکر سطحی و ناشی از تخیلات زودگذر و یا منافع مقطعی برخی از سیاستگران است. اگر انتخابات به بهانه صلح کنار گذاشته شود، روند دولت سازی در افغانستان متوقف خواهد شد. به معنای توقف پروسه انتخابات و زیر سوال بردن پروسه انتخابات نخواهد بود، بلکه باید به این معنا باشه که با تمام کوشش و با تمام توان در برگزاری یک انتخابات عادلانه و شفاف که معنای انتخابات در او تمثیل شود، اگر انتخابات عادلانه نباشه او معنا به دست نمی آید. به همدی وقتی ولسمشر وایي چې پر وخت او د شفافو ټاکنو لپاره به ټول امکانات په کار واچوي. انتخابات بر اساس حکم قانون حتمی و ضروری است. تمام امکانات در بخش منابع مالی و تأمین امنیت بسیج خواهد شد. اما از مردم شریف و آگاه افغانستان، همه زنان و مردان کشور، انتظار دارم که برای این پروسه ملی آمادگی داشته باشند. ولسمشر په داسې حال کې په خپل وخت د ولسمشریزو ټاکنو په ترسره کېدو ټینګار کوي چې ځینې سیاستوال وایي که سوله راځي نو ټاکنې دي وځنډول شي. هاخوا واشنگتن منلی چې په قطر کې له طالب استاسو سره په خبرو کې د پام وړ پرمختګ شوی. د امریکا بهرنیو چارو وزارت وایي له وسلوالو طالبانو سره له افغانستانه د امریکایي سرتیرو په وتلو او له ترهګرۍ سره د مبارزې په مسوده توافق شوی. په همدې وخت کې د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد واشنگتن ته تللی د توافق په مسوده له امریکایي چارواکو سره خبرې پیلوي. له بلې خوا وسلوالو طالبانو ته نږدې سرچینې وایي چې په روانه میاشت کې به امریکا او طالبان د ملګرو ملتونو په څارنه توافق لیک لاسلیک کړي او افغاني خبرې به هم پیل شي. په قطر کې د طالب استازو او زلمی خلیلزاد ترمنځ د پنځم پړاو خبرو له پای ته رسیدو وروسته امریکا منلې چې په دغو خبرو کې پرمختګ شوی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي چې زلمی خلیلزاد اوس له امریکایي چارواکو سره د توافق په هغه مسوده خبرې کوي چې له مخې به د افغانستان خاوره د دوی په ضد نه کارول کېږي او امریکایي سرتیر به له افغانستان څخه وځي. د خبرو په دغه پړاو کې موږ د توافق په یوه مسوده هوکړې ته رسیدلي یو. لومړی له ترهګرۍ سره د مبارزې ډاډ او له افغانستان څخه د امریکایي سرتیرو وتل. کله چې دا توافق لاسلیک شي ورسره سم به د بین الافغاني خبرو زمینه برابره شي چې افغان دولت به یوه برخه وي او اوربند ته به لاره هوارېږي.
په همدی وخت کې زلمی خلیلزاد هم په خبرو کې د مهمو پرمختګونو یادونه کړې او ویلي دي چې د توافق لپاره مسوده جوړه شوې او له امریکایي چارواکو سره به پرې بحث وکړي. د ویلي چې د افغاني خبرو او اوربند له عملي کېدو وړاندې په هیڅ شي هم توافق ناشونی دی. نظر محمد مطمئن چې د قطر خبري ژورې څارلي وایي چې د اوربند او سیاسي حل په هکله په راتلونکې میاشت کې افغان سیاستوال او طالبان سره جرګه کیږي. امریکانو سره که بل ناسته کیږي زه فکر کوم چې په هغه کې به ځینې نړیوال ادارې لکه ملل متحد او اسلامي کانفرنس او ځینې قوي هیوادونه هم شتون ولري ترسو د هغوی په حضور کې تړون امضا سي او هغوی به د شهیدانو او نظارت کوونکو په حیث باندې د تړون څخه په آینده کې تعقیب کوي. در نشست بعدی امیر دو موضوع سر توافق صورت گرفته با امضا رسانده می شود و شاید وزیر خارجه آمریکا به قطر بیاید و بار دیگر دو موضوع مهم دیگه که یک شمه گفتمان بین افغانی و آتش بس دمیر دو موضوع در نشست های بعدی صحبت صورت می گیره. تاکل شوی چې امریکا او طالب استازی با پراتونکو میلادی میاشت کې د شپږم ځل لپاره سره کینی. لبلی خو ویل کیږي چې د امریکا او طالب استازو ترمنځ تر شپږم پړاو خبرو مخکې به افغان سیاستوال او طالبان غونډه وکړي او په سیاسي جوړښت او اوربند به خبري وکړي. د ټاکنو کمیسون 15 نور غړي هم ممنول خروج شول. د لوی څارنوالۍ دغه څرګندونې په آریانا نیوز کې دوام لري. په آریانا کې لنډه د ماخلو لوی څارنوالۍ د ټاکنو خپلواک کمیسون په 15 نورو غړو بهر ته پتلو بندیز ولګاوه. لویه څارنوالۍ وایي دا کار یې د ولسي جرګې د ټاکنو د قضیې د دقیقې څېړنې لپاره کړی. لویه څارنوالۍ وایي ښایي د دغو 15 کسانو دندې هم وځنډول شي. څارونکي بنسټونه ټینګار کوي چې د ټاکنو خپلواکو کمیسونونو د غړیو له دوسیو سره باید سلیقوي او سیاسي چلند ونه شي. د ټاکنو د خپلواک کمیسونونو د رئیسانو او غړو له دندو د ګوښه کیدو او بهر ته د هغوی په سفرونو له بندیز وروسته لوی څارنوالۍ د ټاکنو د خپلواک کمیسون په 15 نورو چارواکو بهر ته په تلو بندیز لګولی دی. لوی څارنوالۍ وایي که اړتیا شي د دغو 15 کسانو دندې به هم وځنډېږي. ممنوع الخروجی و تعلیق وظایف از تدابیر احتیاطی است که هیئت تحقیق در جریان بررسیشان هر زمانی که لازم ببینند یا نیاز ببینند اتخاذ میکنند و این در قسمت الزامیت اشخاص افراد یا بیگونه اشخاص افراد هیچ گونه تاثیر نداره، صرف برای از است که عدالت بهتر تامین شود، تحقیق در زمان معین صورت بگیره و از فرار اشخاص افراد به بیرون از کشور جلوگیری صورت بگیره. څارونکي بنسټونه له عدلي ارګانونو غواړي چې د ولسي جرګې د تیرو ټاکنو له دوسیې سره سیاسي چلند ونه کړي او له تورنو کسانو سره عدالت وکړي. ادامه پیدا بکنه. ما قبلا هم بر شما گفته بودم که ای در حد حدود چند عضو کمیسیون مختص باقی نمیمونه، ای انکشاف پیدا میکنه به سایر کارمندا و ممکن بعد از ای به طرف ولایت هم آهسته آهسته انکشاف پیدا بکنه، چون که قضیه صرفا در یک ساحه واقع نمیشه. د ټاکنو خپلواک کمیسون تر اوسه د لوی څارنوالۍ د دغه پریکړې په باب څه نه دي ویلي. ښه راغلاست. دا هم څو لنډ بهرني خبرونه. له اروپایي ټولنې څخه د بریتانیا د وتلو د څرنګوالي په اړه د بریتانیا د لومړۍ وزیر طرحه د دې هیواد په پارلمان کې رد شوه. بیا هم له اروپایي ټولنې څخه د وتلو په اړه د بریتانیا د لومړۍ وزیر طرحې د دې هیواد په پارلمان کې د 109 منفي رایو په توپیر ماتې وخوړه. تریزا می تمه درلودله چې دا ځل به د بریتانیا پارلمان له اروپایي ټولنې څخه د دې هیواد د وتلو د څرنګوالي په اړه د دې طرحې ته مثبتې رایې ورکړي، خو 391 استازو ورته منفي رایې ورکړي او 222 تنو تایید کړه. د بریتانیا لومړی وزیر په پارلمان کې د دې طرحې له ناکامېدلو وروسته په وینا کې وویل، زه په ژوره توګه خواشینی یم چې نن شپه د دې مجلس لخوا داسې پریکړه وشوه. خپل باور ته دوام ورکوم چې د بریتانیا او اروپایي ټولنې لپاره بهترینه پایله همدا ده چې یوې منظمې هوکړې ته ورسیږو او دا هوکړه چې موږ پرې خبرې اترې کړې په واقعیت کې غوره انتخاب دی. د نړۍ ګڼو هیوادونو د بوئنګ 737 ماکس 8 الوتکې الوتنې ځنډولې دي. د نړۍ د ځینو هیوادونو هوایی شرکتونو دا ګام وروسته له هغې اخیستی چې
د ایتوپیا د هوایی شرکت د یوې همدې ماډل الوتکې د لویدلو په پیښه کې 155 تنه ووژل شول. د ناروې، بریتانیا، استرالیا، چین، مالیزیا، سنگاپور، اندونیزیا، برازیل، مکسیکو او هند هوایی شرکتونو د دوشنبې په ورځ د بوئنګ 1 مکس اته الوتکې الوتنې بندې کړې. جرمنی او فرانسې لا مخکې ورته اقدام کړی و. ایسا یا د اروپایي ټولنې د هوایي خوندیتوب ټولنې د سه شنبې په ورځ په یوې خبر پاڼې کې وویل په ټولې اروپا کې د دې الوتکو الوتنې ځنډول شوې دي. دغه الوتکې د الوتک جوړونې امریکایي شرکت بوئنګ تولید وي. د خبرونو دوام کوئ. کورنی ناخالص تولیدات د تیر کال په پرتله 1 میلیارد ډالر کم شوي دي. د مرکزي احصایې د رپورټ له مخې د هیواد ناخالص تولیدات له 1.4 میلیارد ډالرو 40.5 میلیارد ډالرو ته راټیټ شوي دي. په هیواد کې وچکالۍ او د پانګونې کمیدل یې ستر لاملونه بلل شوي دي. د مرکزی احصایه ادارې په یو تازه راپور کې ویلي چې د هیواد په ناخالصه کورنیو تولیداتو کې د 1 میلیارد ډالرو په اندازه کموالی راغلی. په دغه راپور کې ویل شوي چې د سړي سر عواید د کال له 919 ډالرو 640 ډالرو ته راټیټ شوي دي. د یادې ادارې د راپورټ د معلوماتو له مخې د هیواد په صادراتو کې د تیر کال په پرتله 100 میلیونه ډالر زیاتوالی راغلی او 22 میلیونه ډالر په وارداتو کې کمښت راغلی. خو په هیواد کې د پانګونې ټیټوالی او وچکالۍ هغه لاملونه و چې په ناخالص عوایدو کې کموالی راوړی. عواید سرانه مردم افغانستان در سال 1397 یا 2018 630 ډالر است که البته به شمول کوکنار 647 ډالر میشه که عمدتا اقتصاد غیر رسمی شامل نیست و 630 ډالر عواید سرانه مردم افغانستان در سال 1397 است. راپورت زیاتوی چې په روان کال کې مالی تورم هم 0.6% خودل شوی، په داسې حال کې چې دا تورم تیر کال 15% و. همیشه ببینیم که یک چیز را که تولید میکنیم تولید ما چقدر استفاده مورد استفاده قرار میگیره. ارزش اقتصادی هر محصول محاسبه میشه بر میزان استفاده از او. بنان میزان استفاده از محصولات خود باید به حد از امیش برسانیم. په دغه راپورت کې ویل شوي چې د کرنیزو محصولاتو او غنم د تولید ټیټوالی نور هغه عوامل دي چې د هیواد په اقتصادي پراختیا یې منفي اغیزه کړې. پای خشکسالی کې د افغانستان وجود داشت هیڅ توقع نمی رفت کې ما به یې اندازه رشد داشته باشیم و در رشد ما هم سکتور زراعت رول بسیار عمده را بازی میکنه که متاسفانه خشکسالی تاثیر مستقیم سر سکتور زراعت داشته. من فکر میکنم که سال 97 مالی یکی از بهترین سالا بوده. در راپورت په یوه برخه کې ویل شوي چې د هیواد په ناخالص توکو کې تریاک هم شامل دي چې له هغه سره عواید 40.5 میلیارد ډالرو ته رسیږي او که تریاک ترې وویستل شي نو بیا دغه عواید 19.98 میلیارد ډالرو ته رسیږي. د تشبث تعلیمي موسسه په کابل کې د 43 ښوونځیو ترمنځ د ښو تشبثي طرحو سیالي وکړه. له دې سلګونو طرحو د پوهنې، مالی او سوداګرۍ وزارتونو لخوا د 10 غوره طرحو مالی او تخنیکي ملاتړ کیږي. دلته د تشبث د ښوونیزې موسسې مسؤلین د هغه 10 زده کوونکو غوره اقتصادي طرحې ارزوي کوم چې تر اوسه توانېدلی د اقتصادي پرمختګونو په اړه ګامونه پورته کړي. دغه بهیر د پوهنې وزارت، مالیې، صنعت او سوداګرۍ وزارتونو لخوا ارزول کیږي او هغه ځوانان چې خپلې تشبثي طرحې وړاندې کوي د هڅونې لپاره یې ځینې پروګرامونه شتون لري. مواد را استفاده می کنیم که باعث از این نشه که جلد ما را تخریج کنه، مرتوب کننده جلد باشه. به همین خاطر این زمان که شروع کردم تجارت خودم با 20 افغانی بود که ما فعلا این دست مایه 20 هزار افغانی ساندیم که ان شاء الله چالش هایی که فعلا است زیاد چالش است. د افغانستان د تشبث د موسسې مسؤلین وایي چې دغه پروګرام د کابل، ننګرهار، پروان او بامیان ولایتونو نه پیل شوی او وروستی بهیر یې کابل ته رسیدلی دی. د دې ټریننګ کړه لپاره د تشبث یو خلاقیت ته نووري د ضرورت لري او ارزیابي دي 6000 شاګردانو په شروع د تعلیمي کال کې او په آخر تعلیمي کال کې د تدریس بخش ده. د هر سال د
ده بهترین و بالاخره از بین از این سه بهترین موفقانه میبره و همیشه در کار آغاز میکنه و اکثر عکس‌ها از دیدن و صورت میگیره. د سوداګری خونی مرستیال چې په دغه ناسته کې برخه لري هم د دغه پروګرام هرکلی کوي او زیاتوي چې نوي استعدادونه باید په اقتصادي موضوعاتو زیات آگاهی پیدا کړي. همدغه ځوانان دي، همدغه خلک دي چې نن تیوري تشریکي شاګردان دي، زمونږ خویندې او ورونه دي، او بالاخره په آینده کې همدوی د یو مسلکي کارګر په حیث یا د یو متشبس په حیث او یا د یو تجار په حیث باندې، د یو سرمایدار په حیث باندې په جامعه کې رازلیږي او نور خلکو ته د کار فرصتونه پیدا کوي. د چارو پوهان وایي داسې پروګرامونه کولی شي چې ځوانان اقتصادي فعالیتونو ته وهڅوي او هم په هیواد کې د بیکارۍ مخنیوی وشي. د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بی یا امریکایی ډالر 15 افغانۍ 40 پوله، یو یورو 50 افغانۍ، د امارات یو درهم 40 افغانۍ 50 پوله. زر ایرانی تومان 15 افغانۍ 90 پوله، زر پاکستانی کلدار 541 افغانۍ او زر هندۍ کلدار 1,050 افغانۍ. د هوا حالات داټکل مخې سبا پلازمینه کابل کې اسمان شین دی، د تودوخې لوړه درجه ته ټیټه منفي یا وه، هرات کې اسماني مورېز د تودوخې لوړه درجه 19 ټیټه و، مزار شریف لمر د تودوخې لوړه درجه 23 ټیټه ته، جلال آباد اسمان شین د تودوخې لوړه درجه 21 ټیټه 9، کندهار لمر د تودوخې لوړه درجه 14 ټیټه 6، غزنی لمر د تودوخې لوړه درجه 4 ټیټه منفي 9. تاسو بلتیا غواړئ؟